بجلی برالا جنریٹر بخل کو بند کر پنجے منٹ پس بیا بلا بیا بچا جنریٹر چالو کو چار بجے اپریل یا لاسٹ ایئر 2020 کے دے اپروول شوی دے خدا کہانی پدی دے کنے دا کہانی دے دین مخ کی کال یو کال شروع شوی او یو کال مخ کی مونگا دے دا بار کوشش نہ شروع کڑو دا مونگا کوشش نہ درے وس مونگا بار شروع کڑو بلکہ سلوڑ دا بار یو محبت آباد بائی فرکیشن شیخ مرتون ٹاؤن 11 کے ویڈیو دا محبت آباد 11 کے ویڈیو مشکل ترین کار سکو ایم ڈی اے بنیادی طور پر ہاؤسنگ سوسائٹیز جسو کم دیکھیں بھی اگر گورنمنٹ پر سیکٹر کی دی آؤٹ آف گورنمنٹ سیکٹر دی پرائیویٹ سیکٹر کی دی پبلک سیکٹر کی دی ہاؤسنگ اسکیم نا دا اگے ریسپانسبلٹی دا اگے دا اریو دا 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 او این ایم دا آپریشن دا مینٹیننس دا اگے ڈے ٹو ڈے چکم ایکٹیویٹیز دی لائٹنگ دا بٹول اگر مینج کئی اور سنگ میں مینج کئی چدا با ال تکم دا اگی کلیکشنز کی گی دا دا اگی کلیکشن نا بدا ٹول سیزن چ کم دی دا با مخی ترازی او لگا کچا تا ٹرانسفارمر نشتا او کچا تا بل سے نشتا کبل سے نشتا نو کلائٹ نشتا دا ٹول با اگی مینج کی چونکہ کم نم پاٹے سرا خان سرا پای مین دی زمر مین مر سر کئی نو مم با خام خاز من توجہ با اگی تجین دل تبا ما تے زیاد تکلیف بو او اگر تکلیف بدا او چ مم با کلا دین اتلو نو ہر دے کی بم تے وچ دانش کی دے کب جے تو بم گلاڑو زکا ندی یو ریزن داو چ تے کی 70 لاکھ روپے زموں گا دے ایم بی اے دے واپڈی سر پرتی دی او اگر دے دے پار پرتی دی چی پدل کی بگریڈ لگے شیخ مجدد بھی لہذا من کو فیڈر لگو لو گریڈ من سر پیسی دے نو چی مونگا گرد پزے باندی فیڈر لگو لو یا مونگوی گرد رد لگو لو گرد پارا پیسی تو پر بنوی بیا مونگوی چی فیڈر لگو نو مونگ تا بیوی چی دا پیسی چی دی دا دغت نشی ٹرانسپر کی دی سرکی کی ویڈیو بیدار فیڈر تا یو نو نوی مسئلہ گلو اخوا بیا خو پیسو اوڈو امکان نو خبرانی چی گورنمنٹ تا فائل گرد ہوا اوڑا اوڑا پیسی گورنمنٹ دو نیم کالا حکومت سر پیسی نوی پتا سی کی محبل لگا ذہن سوچ کولو چرتا دا بدا دی حل رو دی نصب مسلسل سرد عطف خان زبا التکلمہ دا غلا دا با ان 24 تاریخ با ان یار ستم تینا چاہی خود آجی دا موسیٰ آب بٹن دا دا آن دی تا بسیتا سوات تے اوکی آن دا آن دا آن دا آن دا آن دا آن دا کشنا کبان دا کشنا کبان یوم ہے اچھانا دا مقام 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 دا دغه مو ته اوس چې مټونی دا چې تاسو د دې د ریپورت غوښته والی سره راځو دا چې
دا چا سند روډ اندې تر وړې دي دا ګور وړې نوټ دې تر وړې دي پیډر دا 220 گریډ دا زموږ سره دا سلام وړ دا پرګا دې اوس دې تینې من کاټم روډ دې دا دې تر وړې دي دا ما پیډر دې تر وړې دي دریمې سنور را چا چې دې نه علاوه دا زموږ سره پاکستان چوک هم دې تر وخت دی جی دا پاکستان چوک دا پوهان پیډر دی دا جنابات پیډر دی دا زموږ سره کینار روډ چې کوم نو دا پیډر دی جی دا می ګوست دی دا زموږ سره په هغه کې چې دا اوس بیک روډ شي اب دې تبل څه بڅه باندې کې راځي اوس چې زموږ سره دې ته پروګرام دي چې موږ په دې باندې